یو غزل دی څه د مور سینې نه د جدا کړم زما څه ګناه وه د مور سینې نه د جدا کړم زما څه ګناه وه په خپلو وینو د زیبا کړم زما څه ګناه وه بچي خوږه وي که هر څو د درېندو بچي وي بچي خوږه وي که هر څو د درېندو بچي وي انسان چې ځان ته ناشنا کړم زما څه ګناه وه زه خو توتي په شان په خپلو بغیچو ګرځېدم زه خو توتي په شان په خپلو بغیچو ګرځېدم خپلو همزولو چا تنها کړم زما څه ګناه وه زه خو به وراوم د ګلشن کې د ګلونو خاښ وم زه خو به وراوم د ګلشن کې د ګلونو خاښ وم چا په خزان تلا ولا کوم زما څه ګناه وه زه خو به وراوم د ګلشن کې د ګلونو خاښ وم زه خو به وراوم د ګلشن کې د ګلونو خاښ وم چا په خزان تلا ولا کوم زما څه ګناه وه زهره تورو تورو شپو کې مې رڼا خاښه وه به حیثیت یو استاد زه که نه ټول عمر مو بچی څه تېر شو زهره تورو تورو شپو کې مې رڼا خاښه وه زه چې ستوری د سبا کوم زما څه ګناه د یو نوی قانون سوچ دی لکه د سترګ په شپې عید قربان په شپې مو یو پسه خستو منډۍ ته لاړم نو هلته کوم غټ پسه وای مغرې مخال په لاسونه کې خلک کمزورو ته چا سترګې نه غړول هغه یو سوچ دی نن د امیر خرڅېږي سبا مالدار خرڅېږي نن د امیر خرڅېږي سبا مالدار خرڅېږي هر یو بدبخت وګوره په خپل خپل وار خرڅېږي چا دولتونه ډېر کړل څورې د ژوند دپاره چا دولتونه ډېر کړل څورې د ژوند دپاره چوک په ډالر خرڅېږي چوک په دینار خرڅېږي د قام زنا ټول ظالمان و فاسقان شول خدایه د قام زنا ټول ظالمان و فاسقان شول خدایه چېرته چې ګورم انسانیت د په سینګار خرڅېږي مینه شوه ورکه خپلې وینې سره ظلم کېږي مینه شوه ورکه خپلې وینې سره ظلم کېږي خپل خپل غرض دپاره هر یو سردار خرڅېږي د پردهدارو پردې پټې شوې خاورو لاندې د پردهدارو پردې پټې شوې خاورو لاندې د پښتنو جونو عزت د پانګار خرڅېږي نن د مظلوم هر خبره د خدای عرش ته راسي نن د مظلوم هر خبره د خدای عرش ته راسي لاندې مخلوق سره ظلمونه په انبار خرڅېږي اوس د غیرت خبرې ما کوه د ځان خیر غواړه اوس د غیرت خبرې ما کوه د ځان خیر غواړه واړه رزونه د څرګند شول په بازار خرڅېږي څوک چې خپل قام سره وفا وکړي بقا به مومي څوک چې خپل قام سره وفا وکړي بقا به مومي لږ ورته ګوره هر شجر د په خپل بار خرڅېږي هر یو طلب کوي ظاهره چې جنت وګټي هر یو طلب کوي ظاهره چې جنت وګټي هسې یو خیال دی جنتونه د په شمار خرڅېږي